د هنر پوینټ درنو مینوالو سلامونه می قبول کړي. پښتو مشهوره ډانسر او اداکاره فاطمه ګل اوس څنګه غلط کارونه کوي چې د غلط کار ویډیو هم راغلی ده، نو دغه ویډیو در سره هم شریکوم. ویډیو را سره تر اخره پورې وګورئ. کوم ملګری چې زمونږ په چینل کې نوی دي او زمونږ چینل یې نه سبسکرایب کړی، نو مهرباني وکړئ زمونږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره د ټلې نشان ووهئ چې داسې معلوماتي ویډیوګانې درته په اسانه دررسي. سلامونه دوستانو، څنګه چې تاسو معلومه ده چې د پښتو مشهوره ډانسره فاطمه ګل په دوبۍ کې څنګه غلط کارونه کوي، نو د غلط کار ویډیو هم راغلی ده. د هغې د خپل یار سره غلط کار ویډیو هم وګورئ او خپل هاون مراد پرې کوم کارونه کوي او په کوم کارونو پرې پیسې پیدا کوي، نو ټول معلومات او ویډیوګانې در سره شریکوم. دوستانو، فاطمه ګل خو به تاسو ښه پېژنئ چې د مراد دویمه ښځه ده. مراد د نیلم ګل خاوند و چې اوس یې فاطمه ګل سره واده کړی او نیلم لا یې طلاق ورکړی او اوس یې د فاطمه ګل سره واده شوی دی. او په فاطمه ګل هم دغه غلط کارونه او په دوبۍ کې پی ډانسونه کوي چې په سوشل میډیا یې څو ګانې راغلي دي چې په هغې کې فاطمه ګل ډانس کوي پردو سړو ته او مراد ورته ناست دی چې په دغه کې د ځان سره کمرې ته هم بوزي او په پیسو ورسره دغسې کارونه کوي. دوستانو، اوس د هغوی یو نوی شو راغلی ده چې هغه هم په دوبۍ کې ده، نو د دغه پوسټرې هغوی په سوشل میډیا پوسټ کړي کوي او وایي چې په دوبۍ کې به د فاطمه ګل شو وي چې په کمنټو کې ورته خلک لیکي چې د شو دپاره یې نه بوزي او هلته یې خلکو ته سپلای کوي او دغه غلط کارونه پرې کوي. په دغو پوسټرو باندې هغوی خپلې نمبرې هم لیکلي چې څوک مونږ سره دغلته رابطه کوي نو فاطمه ګل حاضره ده او پروګرام ورسره وکړئ. دوستانو، دغه پوسټرې د فاطمه ګل او مراد د پیج نه شیر شوي دي. که تاسو هم دغه پوسټرې وکتلې نو په هغو باندې د هغوی نمبرې دي، تاسو ورسره هم رابطه کولی شئ. څوک چې هم په دوبۍ کې نو د فاطمه ګل سره په اسانه ملاوېدی شي. دوستانو، د فاطمه ګل ډېر داسې ویډیوګانې هم راغلي دي چې هغوی پکې ډېرې نازیبه حرکتونه او ډانسونه هم کړي دي او په هوټلو کې یې د هلکانو سره بدکاري هم کړې ده. دوستانو، دا د فاطمه ګل په باره کې ویډیو چې در سره مو شریکه کړه. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو لایک شیر کړئ، چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ. مننه کوم چې ویډیو مرا سره تر اخره پورې وکتله او د بلې ویډیو فورې دلله په امان.